السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پستانو دنی ویڈیو سره زل بیا تاسو بدرانه خدمت کې زیرم دی نو ویډیو سره د یو نیوی ټیلی فلم په حواله سره اطلاع ملو شوې دا غریلی شویر د ټریلر چې کلم او کتو ما ته خخ کار شوی تاسو سره ما ویډیو شریک کله چې خ پروډکشن دی او یو خ ډایریکټر د ډراما کې چډیر زیات دی بهترین او خ کاس سره د ډراما شوی دا ڈرامے لنک پر ڈسکرپشن کے موجود بھی داغذ گرتا شے کہتے والے چھ ڈرامہ فل ریڈی شے نازو ویڈیو طرف تھا کم زمن کتن کی چغت اسپیشل خواست ہے چینل واسطے سبسکرائب کرے اور گھنٹے نشان اور سر ہوئے چدا سی نے ویڈیو تاستا وقت وقت ملا بھی رازو دا ڈرامی دے اوخ کے گیلا من چ کیمرہ مین شاہد نور ایڈیٹر ارسلان سائل منصف سجاد علی اور پروڈیوسر حقیقت پروڈکشن یعنی داد حقیقت پروڈکشن نہ دغا ڈرامہ ریلیز شیور چ شہناز بیگم دا ڈاکٹر سرورت علی دا پرا خان دا نیک خان دے توتی گل جمال افریج دے ریان خان دے چ ڈیر زیاد سمپل اور ڈیر زیاد دے بہترین دا زوڑ کاس سر دغا ڈرامہ ریلیز و دا ڈرامی لنک پر ڈسکرپشن کے موجود بھی اوخ کے گیلا من جڈیر زیاد بہترین نم نری دا نیک خان پڑا ایکٹنگ کے بمنگ سن اور ڈاکٹر سرورت علی چی پا پس ٹائم زما پا خیال دا چی پا دیر ڈراما کی ریان خان او توتی گل دا وائنس پا دنیا کی آقا قدمی خی خلق خوخی پا وائنس کی ہم او دا قدم واقعستون پا دے کے بمبت انشاءاللہ دا غم علاوی بخو سکرپ دیر زیاد مزیدارو دا ٹریلر نما تا اندازہ و لگی دا بیا سجاد علی ہم خواری سرا کار کر دیر زیاد بہترین کار کئی دغه سره سره دغه کوشش زموږ جاری خټلی فلم یعنی خړ ډرامه چې ریلیز شي او حقیقت پروډکشن نوې پلیټفارم دی یو ښه سوچ په ان شاء الله لري د خپلو کتونکو لپاره د خپلو پښتنو لپاره به هغو هم دا همیشه لپاره څنګه چې دا نورې پروډکشنې لګیا دي دغه شان به حقیقت پروډکشن والا هم لګیا او د کتونکو لپاره به یو ښه سبق آموز ډرامه راوړي چې کور کې ماشومان غټ یو ځای شي کته ڈرامین دے اوخ کی گیلا منی چی ریلیز شوی دا لنک پر ڈسکرپشن کی موجود بھی دا غزگین تاسو شئی کہتے عثمان را کی اجازت تلوی اللہ پامان